السلام علیکم ملګرو، زه یم تیمور جان او یو ښکلی غزل به تاسو سره شریک کړم. ډېره مننه مو کوم. الله مو راله خوشحال لره آباد اوسئ. غزل دی وایي تړمه اوښکه مې چاپېره ترې هردم کا، وایي تړمه اوښکه مې چاپېره ترې هردم کړه، د زړه ځمکه مې چینه آب زمزم کړه. تړمه اوښکه مې چاپېره ترې هردم کړه، د زړه ځمکه مې چینه آب زمزم کړه. خوشبودار دا ګل وجود مې ور تحلیل کړو، خوشبودار دا ګل وجود می ور تحلیل کړو، یو فضا د سر او تال می ور سرګم کړه. خوشبودار دا ګل وجود می ور تحلیل کړو، یو فضا د سر او تال می ور سرګم کړه. ګرد غبار د خاورو زکه په ما پریوت، ګرد غبار د خاورو زکه په ما پریوت، چې می ورکه خپل لاره د ادم کړه. ګرد غبار د خاورو زکه په ما پریوت، چې مې ورکه خپله لاره د ادم کړه. او ریبار نن ورته خبره په ډاګ وکړه، ریبار نن ورته خبره په ډاګ وکړه، ولې ځمکه آلوده دی په عالم کړه. ریبار نن ورته خبره په ډاګ وکړه، ولې ځمکه آلوده دی په علم کړه. او ډېر رازونه به ښکاره کړي ته تیموره، ډېر رازونه به ښکاره کړي ته تیموره، که سینه دې 100 کلنه منظم کړه. ډېر رازونه به ښکاره کړي ته تیموره، که سینه دې 100 کلنه منظم کړه. او تړمه اوښکه مې چاپېره ترې هردم کړه، تړمه اوښکه مې چاپېره ترې هردم کړه، د زړه ځمکه مې چینه آب زمزم کړه. ډېره مننه مو کوم ملګرو. الله مو راته خوشحال لره آباد اوسئ، ښاد اوسئ. د الله په امان.